پیغمبر لور څوا پاس در بورنت للا زوی حسین د خپو مانډي ړنګولا دارا بری کو بوندی بخپا کی خلا یا دارا بری کو بوندی بخپا کی خلا قدر من زهر ټول لړزی دلا یا کله دومره بشواستړي چې هون ړانګوا یا پڅا پیلو بمظلومه زهرت للا د قدم د لاسونو نشانه بي د قدم د لاسونو نشانه بي حسین خپل وړو کیلو سړنګولا د بابو وصیات شلی دلی کغازو تا یا ټول لیارا پیغمبر لور جوړی دلا علمینو شازادی خونی تراغلا یا علمینو شازادی خونی تراغلا دروازی سرا پخورو کی نستلا و تور ویختی اتلس کولو کی ټول سپین شوار وړو لوڼو خپله مور نه پیژندله موری دا څنګه دربار وکم حکیم و یا موری دا څنګه دربار وکم حکیم و یا سر د سپین شوالو ملیا د موت شوالا یا صحابیون وہ بر چک نو دی دربار کی یا ما بابا وصیت نامای واشلا والا یا دور زهر چاپویر کرم دینی کی یا دمرا زهر چاپویر کرم دینی کی پیغمبر لوری دربار کی جوڑا والا یا حسن نهاگ براشی ایواوری دی یا زمانی امام کا تورا رو خستلا